بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی ویلاسټي. د ویلاسټي هم د سپیډ په شان ټاپک دی، خو په دې کې صرف د یو ټکي فرق دی. هلته به په یو سیکنډ کې چې یو باډي څومره ډسټنس کور کړی نو هغې ته به مونږ سپیډ وي. دلته به مونږ داسې وایو چې کله یو باډي په یو سیکنډ کې څومره ډسپلیسمنټ کور کړي نو مونږ به دې ته وایو چې د دې دومره ویلاسټي ده. فار ایگزامپل یو باډي ده، هغه په یو سیکنډ کې 50 میټر ډسپلیسمنټ کور کی نو دی ویلاسټي به 50 میټر پر سیکنډ. نو د ډسپلیسمنټ کورډ بای ا باډي ان 1 سیکنډ از کالډ ویلاسټي. یو باډي چې په یو سیکنډ کې څومره ډسپلیسمنټ کور کی نو موږ به وایو چې دا د دې ویلاسټي ده. یا بل ډیفینیشن یې موږ داسې هم کولی شو، د ریټ اف چینج اف ډسپلیسمنټ وذ ټایم is called velocity. د وخت تیریدو سره سره چې په ډسپلیسمنټ کې کم چینجز راځي دي ته به موږ څه وایو ویلاسټي. او ویلاسټي به موږ څنګه حاصلو؟ ویلاسټي چې دا به حاصلیږي کله چې موږ ډسپلیسمنټ ډیوایډ کو په ټایم باندې. نو د وخت تیریدو سره سره چې په ډسپلیسمنټ کې چینجز راځي نو دا به موږ ته ویلاسټي راکوي. میتھمیټیکل به مونږ داسې ریپرزینټ کوو چې ویلاسټي برابر د ډسپلیسمنټ بټې ټایم. ویلاسټي مونږ په وی باندې ظاهرو، خو د پاسه پې د ایرو دا نشان دی او دا خبره ثابتوي چې دا ویلاسټي ویکټر کوانټیټي ده. دغه شانتې د دې نه یو 2 ویډیوګانو مخکې ما ډسپلیسمنټ ډیفاین کړی و. دا ډسپلیسمنټ هم زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده. نو په دې وجه باندې دا اس چې دی د دې د پاسه د ایرو دا نشان دی او ټایم چې دا مونږ په ټي باندې ریپرزینټ کوو. Its standard unit is meter per second. د دې ویلاسټي چې کوم سټینډرډ یونټ دی اس یونټ دی هغه میټر پر سیکنډ دی. دا میټر چې دی دا د ډسپلیسمنټ نه راوتی دی او دا سیکنډ د ټایم نه راوتی دی. نو میټر پر سیکنډ دا زموږ سره د ویلاسټي یونټ راغی. اټ از ویکټر کوانټیټي او دا ویلاسټي زموږ سره ویکټر کوانټیټي ده، سمتي مقدار دی. سمتي مقدار دی. ټیک شو. نو یو باډي چې په یو سیکنډ کې څومره ډسپلیسمنټ کور کوي او د دې ویلاسټي یا د وخت تیریدو سره سره چې په ډسپلیسمنټ کې کوم چینج راځي نو هغه به دا ویلاسټي ریپرزینټ کوي. بیا د ویلاسټي زموږ سره مختلف ټایپس دي، څنګه چې د سپیډ زموږ سره مختلف ټایپس دي، دغه شانتې د ویلاسټي مختلف ټایپس دي. اول ټایپ زموږ سره دی یونیفارم ویلاسټي. یونیفارم ویلاسټي ته موږ په اردو کې وایي یکسان ویلاسټي. چې کله باډي یو خاص طرف ته روانه وي، دا یو خبر یاد ساتئ، چې کله یو باډي یو خاص طرف ته روانه وي او دې په دې سپیډ کې چینجز نه راځي، نه تیزیږي او نه سلو کیږي، نو موږ دا ویلی شو چې د دې ویلاسټي یونیفارم ده. A body is said to be moving with uniform velocity. یو باډي ته موږ دا ویلی شو چې دا په یونیفارم ویلاسټي کې ده if it cover equal displacement in equal interval of time. کو پرس که دا د وخت په یو شانتي وخت په سره یو شانتي ډسپلیسمنټ کور کوي. فار ایگزامپل دا زموږ سره یو موټر دی او دا یو خاص ډایرکشن طرف ته روان دی. پرس که دا زموږ سره نارت طرف ته روان دی او دا په پوینټ A باندې دی، دا زموږ سره پوینټ A شو او دا پوینټ B ته راورسېدو نو دی په یو سیکنډ کې 10 میټر ډسټنس کور کو. ټیک شو. بیا د دې پوینټ B نه والا د پوینټ C پورې بیا په یو سیکنډ کې 10 میټر ډسټنس کور کو. دغه شانتې بیا د پوینټ C نه والا د پوینټ D پورې په یو سیکنډ کې بیا 10 میټر ډسټنس کور کو. نو موږ ته دا خبره ظاهره شوه چې دا باډي چې دا نه تیزیږي او نه سلو کیږي، یعنې دا د یو شانتي سپیډ سره روانه ده او یو خاص طرف ته هم روانه ده. نو دا په یونیفارم ویلاسټي کې ده. ټیک شو. په یونیفارم سپیډ او په یونیفارم ویلاسټي کې دا فرق دی چې کله یو باډي یو طرف ته روانه وي کو هر طرف وي خو چې د هغې په سپیډ کې چینج نه راځي نو مونږ وایو دا په یونیفارم سپیډ کې روانه ده. خو چې کله یو باډي یو خاص طرف ته روانه وي، یا نارت طرف ته روانه وي، یا ساوت طرف ته روانه وي، یا ویسټ یا ایسټ یو خاص طرف ته روانه وي او دې په دې سپیډ کې چینجز نه راځي، نه تیزیږي نه سلو کیږي، نو موږ به دا وایو چې دا په یونیفارم ویلاسټي کې ده. صرف ډایرکشن فرق پکې دی. بیا زموږ سره دی ویریبل ویلاسټي. ویریبل ویلاسټي ته وایي چې کله یو باډي یو خاص طرف ته روانه وي او د دې په دې سپیډ کې چینجز راځي
یا تیزیږي یا سلو کیږي نو موږ به دا وایو چې دا په ویریبل ویلاسټي کې ده. A body is said to be moving with variable velocity. یو باډي ته موږ دا ویلی شو چې دا په ویریبل ویلاسټي کې ده if it cover unequal displacement unequal چې برابر نه in equal interval of time په یو شانتي وخت پو کې. فار ایگزامپل زموږ سره دلته یو موټر دی او دا زموږ سره نارت طرف ته روان دی یو خاص طرف شو نو نارت طرف ته روان دی او دا زموږ سره پوینټ A دی او دا پوینټ B دی نو د پوینټ A نه ول د پوینټ B پورې په 2 سکندونو کې دی 50 میټر ډیسټنس کور کو. ټیک شو. بیا د پوینټ B نه ول د پوینټ C پورې په 2 سکندونو کې 20 میټر ډیسټنس کور کو او بیا د پوینټ C نه ول د پوینټ D پورې په 2 سکندونو کې 25 میټر ډیسټنس کور کو. نو کومونګ دا وګورو کنه نو ټیم خو یو شانتی دی 2 سکند 2 سکند 2 سکند ټیم چې دی اق شانتی دی خو ډیسپلیسمنت چې دا مختلف دی. دلته په 2 سکندو کې 50 میټر ډیسپلیسمنت کور کړی دی دلته په 2 سکندو کې 20 میټر ډیسپلیسمنت کور کړی دی او دلته په 2 سکندو کې 25 میټر ډیسپلیسمنت کور کړی دی. نو دی په دی سپیډ کې چینجز راغلی دي نو دې ته به مونږ وایو چې دا ویریبل ویلاسټي ده. ټیک شو. بیا ایوریج ویلاسټي دا هم دغه سپیډ په شانتي ده چې کله مونږ ټوټل ډیسپلیسمنت چې دی په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړو نو دا به مونږ له ایوریج ویلاسټي راکوي. هغې کې مونږ څه ویلو په هغې کې مونږ دا ویلو چې کله ټوټل ډسټنس مونږ په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړو نو دا به مونږ له ایوریج سپیډ راکوي. خو دلته به مونږ څه وایو دلته به مونږ ټوټل ډسپلیسمنت په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کوو. ایوریج ویلاسټي کین بی obtained by dividing total displacement by total time taken. چې کله مونږ ټوټل ډسپلیسمنت چې دی ګاډي کړی وي هغه په ټوټل ټایم باندې چې څومره ټایم یې پې اخیستی وي په هغې باندې ډیوایډ کړو دا به مونږ له ایوریج ویلاسټي راکوي. فار ایگزامپل یو باډي ده هغه یو خاص طرف ته روان ده فار ایگزامپل نارت طرف ته روان ده او هغه د پوینټ A نه د پوینټ B پورې په 2 سکندو کې 10 میټر ډسټنس کور کړی دی ډسپلیسمنت یې کور کړی دی. دغه شانتي د پوینټ B نه د پوینټ C پورې په 3 سکندونو کې 15 میټر ډسپلیسمنت کور کړی دی او دغه شانتي بیا په 2 سکندونو کې زمونږ سره 6 میټر ډسپلیسمنت کور کړی دی. نو مونږ دا ویلی دی چې ایوریج ویلاسټي به حاصلیږي چې کله ټوټل ډسپلیسمنت مونږ په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړو. نو مونږ به داسې چل وکړو چې دا ټوټل ډسپلیسمنت په مونږ په ټوټل ټایم باندې ډیوایډ کړو. نو اول به مونږ ډسپلیسمنت راجمع کړو 10 جمع 15 جمع 6 او لاندې به ټوټل ټایم راجمع کړو نو 2 + 3 + 2 نو دا 15 او 10 25 او 6 دا زموږ سره راغی 31 اور دینه راځي 6 نو د دینه به تقریبا راځي 5.1 میټر پر سیکنډ. نو دا زموږ سره اوس ایوریج ویلاسټي رااله. ایوریج ویلاسټي به موږ څنګه حاصلو چې کله یو ګاډي څومره ډسپلیسمنت کور کړی وي هغه ټوټل ډسپلیسمنت راواخلو او چې په څومره ټایم کې پوره کړی وي په هغه ټول ټایم باندې به ډیوایډ کړو نو زموږ سره به ایوریج ویلاسټي راشي. بیا زموږ سره انسټنټینیس ویلاسټي ده. په یو خاص ټایم کې د یو باډي ویلاسټي ته به موږ انسټنټینیس ویلاسټي وایو. The velocity of a body at any particular instant of time is called instantaneous velocity. په یو خاص ټایم کې لکه اوس فار ایگزامپل ته په یو لانچ کې رواني یا په جهاز کې رواني او ته پای کې دا پایلټ نه تپوس وکړي دا کیپټن نه تپوس وکړي چې ستا اوس ویلاسټي څه ده او هغه د جواب درکړي چې زما ویلاسټي چې ده هغه 60 میټر پر سیکنډ نارت طرف ته ده. نو دا په دغه ټایم کې د دې باډي د ویلاسټي ته به موږ څه وایو انسټنټینیس ویلاسټي. The velocity of a body at any particular instant of time is called instantaneous velocity. We take time interval very small. دلته به مونږ دا time interval چې دا به ډیر زیات کم اخلو او times approach to zero. دا time به تقریبا 0 ته نږدې شي وي. 0 به نه وي خو د 0 نه به ډیر سیوام نه وي.
نو انسټنټینیس ویلاسټي به موږ داسې ظاهرو چې وی آی ان د آی ان مطلب دی انسټنټینیس ویلاسټي او په دې کې به لیمټ یعنی ټایم اپروچ په کوي 0 ته او ډلټا اس ډیوایډ بای ډلټا ټي. ټیک شو. نو دا زموږ سره د ویلاسټي ټاپک امید لرم چې تاسو به دا زده کړي وي. د دغه شانتي ویډیوګانو د کتو لپاره زما چینل چې دا ضرور سبسکرایب کړئ. کو دا ویډیو خوښ شوی وي نو دا لایک کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.